끝났어, 감춰줘. وسی په کار کردگی رازم زما رونو لومبی ده ده کار کردگی ده سختی رون ده یوازی ده من ده سختی ده رونو روز نده لومبی مردانه ده بیا شاهی گور ندی بیا کندنی ده بیا ده احسان کرده ده عدیل علاوه منگه ده مدرسه پا چندو جوڑه که خاری سب لری ملا دیر عمر ورکی پدې کې څوک سبق وایي پدې کې زما بچي سبق وایي پدې کې ستاسو بچي سبق وایي اره په احمد زیو غفار الله شیخ ته سلام کوم د واتو نه کوم مو سوره یې مونږ لا ګولې دا یې احسان نه دی زه ملک انور پټ ملک انور تاج بریتا پاس یو خو هر کلی وته وایم او پاس یو تا ملک انور پټ هان پاکستان احسان تو من کی لک شانت ایمان و غیرت و پختوی زمن نور حق دار صرف اور صرف بیک دے زمارونو دا اغین علاوه دا ایک کروڑ بیس لاکھ روپے را دا ٹیو بیل کرے دے بنزی اٹراس پر مری کری دی شپاکی نو کرے کری دی زمارو نو حق نو چوری گی اور ایمانی ہوئے چا ہر سر تا دا کور مجھ دا پرسپندی چا بھی لو کرنے دا شبی زمارو نو بغیر تیوان غنی چا بیکار دم با بغیر توم کرا دی چا منسا یو سڑی احسان رکی او بیا مو او دې په پوسټ دې په مو مرټ ورکو اره په احمد زه په بانو غوګونو دا واره ملک انور تاج په بانو غوګونو دا واره قسم مو څه خبره ده ته په جن وی و کنه درکو تاسو ته هر وخت لکه نوکر ولاړی د نوکر نو زه نن تاسو ته رسول د اخلاص دا خواس کوم چې په 25 تاریخ باندې به زما ګاډي م دلته ولاړي په موټر کې به راولم په 25 تاریخ به راپاسو زنانه به راوباسو میندې خویندې به راوباسو بوډاګان به راوباسو په خپله به وځو او ملک انور تاج او عریف احمد صاحب انشاءالله تعالی کامیاب زه د خپلې خبرې په یو شعر کې ختمول غواړم وایي که ته تش وې او زه شوم وایي که ته تش وې او زه شوم نو نه به تشې نه به زه شوم او که څه تش وې او زه شوم هم به تشې هم به زه شوم